دا غزل مطلب دا دا چې مخکې زما دا چې مخکې زما شاته ګورم نور څه نشته یقینو کا تاته ګورم تاته ګورم دا زما زړه په سلګوشو جوړې بیا مخې لا راغه دا زما زړه په سلګوشو جوړې بیا مخې لا راغه لږ خو ودرېږي ملګرو چاته ګورم چاته ګورم ساکي ښکاري راته داسې بیا زړه د چا مات کړی ساکي ښکاري راته داسې بیا زړه د چا مات کړی پیمانه چې میخانه کې ماته ګورم ماته ګورم تا چې یو ځلې بیا کړي بیا دې کله هم بیا نه شو تا چې یو ځلې بیا کړي بیا دې کله هم بیا نه شو زه خو تل د بیا په تمه بیا ته ګورم بیا ته ګورم دوړ سشته دی په محفل کې یار رقیب په لنن ګوري دوړ سشته دی په محفل کې یار رقیب په لنن ګوري زه یاسر هم د رقیب چې خواته ګورم خواته ګورم دا چې مخکې زما شاته ګورم شاته ګورم نور څه نشته یقینو که تاته ګورم تاته ګورم تا